د کمپیوټر ساینس او هیکینګ زده کړې لپاره زموږ د یوټیوب چینل پښتون ټیک سبسکرایب کړئ. السلام علیکم. ډیرو ملګرو پوښتنه کړې وای دا داسې عکس دا کوم رقم ستاسو په ګورئ چې والا عکس په کته کس ښکاري که نه نور شاوخوا یې نه ښکاري، دا څنګه په ټیک ټاک باندې لګوی سو؟ نو دې لپاره باید دا عکس جوړ کړئ. ښه نو اوس راځو دې لپاره څنګه جوړیږي. په دې لپاره به پلی سټور ته ورننوځئ، چېرته م نښه ورکړه پلی سټور ته یو پرې داخل سوئ او دلته ته ودرېږئ. دا نوم ګورم ما مخکې نه را ډاونلوډ کړی یم، دا پیک آرټ دا به را ډاونلوډ کړئ. پیک آرټ هم هغه کې به ولیکئ سرچ کې، هغه هم زه را ډاونلوډ کړم. ما خو ډاونلوډ کړی دا خو دغلته درته راځي پیک آرټ هم ولیکئ، ډایرکټ درته د اپلیکیشن راولي. دې ته ورسئ نو دغه رقم اپلیکیشن د دې باندې به کلیک کړئ، ورننه به ور داخل به سي یو پرې ډاونلوډس. بیا به په دې جمع اپشن باندې کلیک کړئ، دلته بره چېرته م نښه ورکړه دلته تاسو خپل عکس سلیکټ کوی سئ. عکس هم سلیکټ کړو، بیا به دغه لاندې بیاتي باندې کلیک کړئ، بیا به دلته په دې چېرته م نښه ورکړه هغې باندې به کلیک کړئ. هغې باندې هم چې کلیک کړه دلته تاسو اوس خپل عکس مطلب کوم یو جیان لکه پاتې سي باید هغه غواړئ که نه، نو هماغې باندې به دغه ته ګوته به ترې راتاو کړئ، مطلب دا سور خط پرې راځي که خیال م کړی. نو دا هم چې هغه که بیا به بره چېرته م نښه ورکړه هغې باندې به کلیک کړئ. دا موږ دا کوم سور هغه ته تاوله که خیال م کړی. نو دې سترګه باندې به کلیک کړئ تر څو چېرته م چې نښه ورکړې وه تر څو تاسو وګورئ. ګوره دا بیګراونډ ته لرې څه. ښه نو اوس راځو دا چېرته م چې اوس نښه ورکړه دې باندې تاسو دا نور څه پاتې هغه لرې کوی سئ. دې بل باندې که چېرته غلطي درنه وسي بېرته یې را دغه کوی سئ، د هغې باندې غټوی راوړه کوی سئ چې مطلب دا لږ ځای ووښي که زیات.
اوس هم سې عکس مطلب جوړ کړه که نه په هر آپشن باندې به کلیک کړي چېرته سې نښه ورکړې وه دا به لرې کړي زر باندې به کلیک کړي بیا به د چېرته هم نښه ورکړې دې باندې به کلیک کوي په دې هم سې کلیک کړه نو په سیو آپشن باندې به کلیک کړي چېرته هم نښه ورکړه دا بیا راځي دا به لرې کړي پبلیسټي ده بیا دلته هغه ګلري باندې به کلیک کړئ چېرته هم نښه ورکړه هغې باندې هم کلیک کړه مطلب یې تاسو عکس سیفس هغه چې سیفس نو اوس تاسو خپل هغه باندې لګوی سئ خپل ټیک ټاک پروفیل باندې نو دا دی موږ عکس یې لاندې راغلی ده که خیال هم کړی کوم هم سخت کړی دا د اوس ټول پکې نه راځي تاسو خیال کوئ چې یو داسې عکس هغه کې ټول پکې مکمل راسي یا پکې نیمایي ورکول غواړي هغه تاسو خپله خوښه ده عکس هم سلیکټ کړه دا د پروفیل باندې مو ولګوو نو بیګګراوند ورسره نشته څنګه تاسو خیال کړی وي سپین ده که نه اوس دلته خو یې نه ښیي اوس د ټیک ټاک نه به ووځو تر څو بیرته هغه سي ریفریش سي اوس ورته راغلو نو که چېرته تاسو خیال کړی یا ویډیو ته ورسئ که نه نو هغه د عکس کتی سئ ستاسو بیګګراوند یې هماغه د ویډیو بیګګراوند پکې راځي که نه او نور دی موږ فقط کوم یو کس وي هماغه کس پکې ښکاري نو د نورو ویډیوګانو لپاره موږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ څه غوښتنه مې کمنټ کې کوی سئ ملګرو سره ویډیو لایک یې کړئ او ملګرو سره شیر کړئ